ملګرو رحمان بابا وی ستا په مخ کې صحیح حساب د جمال نشته ځکه ما سه د صبر مجال نشته خپل محبوب ته مخاطب دی محبوب د رحمان بابا څوک دی رسول پاک صلی الله علیه وسلم وی چې ستا په مخ کې د خایس حساب نشته دی یعنی ستا مخ دومره خسته دی چې د دې صحدونه نشته دی زه حسابول نشم تللی نشم چې ستا حسن څومره دی نو ځکه ما سه د صبر مجال نشته ځکه زه بې صبره یم په ما کې د صبر طاقت ځکه نشته چې ته خسته بې حسابه یې ته د سرو د مال یره په ما مکړه او یره ما سره د سرو د مال نشته بیا رحمان بابا خپل محبوب ته وایي چې ای زما محبوبه ته زما د سر او د مال یره مه کوه چې زه به د خپل سر نه ستا په عشق کې خلاص شمه یا به د مال نه ستا په مینه کې خلاص شمه نه نه د دې پروا مه کوه د دې یره مه کوه ځکه یاره ما سره د سرو د مال نشته زما سره ستا په مینه کې او ستا په حاصلولو کې د سر او د مال هیڅ یرم نشته زه پروا نه کوم کومې سر ځي او کومې مال ځي خو چې تا عمومم نو تم زما د سر او د مال یاره به نه کې زه په دا سبب له یرې ځینې ریجم چې ستا یاره د ثواب د وبال نشته رحمان بابا وای چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ستا د مخې چې زه داسې یریږم او رپیږم نو دا ستا د یری سبب دی د زه د ثواب او د ګناه په دغه نه یری چې یره ګناه به مې وشي ثواب به مې وشي نه نه زه د ثواب او د ګناه په یره باندې نه چې یره جهنم نه یریږم بیا د جنت څه شوق مې دی نه نه زه چې تا ته مخامخ شم نو دا ستا دا روب په ما باندې دومره راشي چې بس زه بیا ټینګېدی نشم او دا د هر عاشق چې څوک هم عاشق وي نو هغه د خپل محبوب او د معشوق د مخې رپیږي خوراک هم نشي کولی که واده د یوې چارې یو ساعت کړې د هغې چارې امید مې په کال نشته بیا رحمان بابا وایي چې یاره که ته زما سره د یو وخت د لږ وخت یو واده وکړې نو ته په ما دومره ګران یې چې بې صبره یم نو زه یم چې یاره د هغې چارې امید مې په کال نشته یعنی یو ساعت وي خو زه یم چې یاره په کال کې به هم دا نصیب نشي زما چرته عزیز خان چرته ملنګ عبدالرحمن د شهید و حال ته ګوره حال څه دی بې ته هسې حال زما دی بل حال نشته رحمان بابا یار ته وایي چې څنګه چې شهید وي که نه نو شهید ولې شهید شوی خلقو وجلی وینې ولا توی کړې غوښې ولا راشوکولي نو دغه رنګ یې زما حال دی زه ستا په مینه کې مړ یم او بې ته هسې حال زما دی بل حال نشته لکه څرنګې چې شهید په خپلو وینو کې لت پت وي نو دغه رنګ یې زه ستا په مینه کې لت پت یم او روشنایی مې د چشمانو ستا دیدن دی په دا کور کې بل چراغ او مشال نشته رحمان بابا وایي چې زما د سترګو رڼا چې ده هغه ستا دیدن دی یعنی چې ستا دیدن ماته نصیب کیږي نو زما سترګې به لیده کاته وکړي زما سترګې که ګوري نو هغه ستا مخ ته ګوري ستا نه علاوه بل مخ ته نه ګوري په دا کور کې بل چراغ او مشال نشته زما د سترګو په کور کې نه بل ډیوشته دی او نه بل لیدکېشته دی وای زما په سترګو کې د ګول شي چې زه ستا په مینه بل ته غړوم رحمان بابا وایي چې زما سترګې هم ستا د لیدو لپاره پیدا شوي دي او زه وپیم تا ته ګورم ستا نه علاوه به بل ته ونه ګورم په جویبار زما د سترګو سروې ته په دا نهر کې غیر څه نحال نشته دا بله کړۍ څه لیکلې سمه نه ده جویبار پروفیسر صاحب لیکي چې نهر ته وایي نو په جویبار زما د سترګو سروې ته زما سترګې چې دي د دې نه اوښکې راساسي او دغې نه نهر جوړ شي نو زما په سترګو باندې زما د سترګو نه چې نهر کم تلی دی په هغې باندې چې کومې سروې راختلي دي نو هغه هم ته یې یعنې زه جاړم هم صرف ستا په مینه کې او په دې نهر کې د غیر بوټي د نالیدو بل څه نشته دی چې بل بوټی پکې ولېږي نه نه هم بس ته یې
مخ دی بے خطا بے خال حس زیب کا چی حس حاجت پا خط او پا خال نشتا باز مخ چی آغا سنبال چی خط او خال ولا جوڑ چی میک اپو کی نو دے خیستا چی رحمان بابا وی چی اے زما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ستا مخ بے سنبالا بے سنبالخت دمرا خیستا دے چی سنبالخت روز حاجت ام نشتا دے تا اللہ خیستا پیدا کرے د افتاب په مخ کې هر ورځ زوال دی ستا د حسن په افتاب کې زوال نشته او تاسو کو اسمانو ګور اسمان راخیږي د چ راخیږم تک سپین نوی بیا دل زوال دی نه در رڼالم زوال شته دی ټیک ته سوخ کې دی ډیر سم رڼا کوي رڼای په جوش کې خوب داغه نه مخ کې ورستو زوالی و اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ستا خایست چی دے دا آغی نور لا زوال نشتا ستا هم ستا خایست بے زوال دے لا فانی دے او ستا پیاد و رحمان حسی رنگ مشغول دے چی پزڑے کی حس غم دا وصال نشتا رحمان بابا و عزت پتا دا سی مینی ما چی ز ستا پیاد اولو کی یعنی ستا پیاد اولو کی ز مشغول یما او پزړه می سبل غم نشته دی چې پزړه کې هیڅ غم د وصال نشته لکه استا یا دونه زما پزړه باندې داسې راوريږي او زه په داسې خوشاله یم او داسې مشغول یم چې ستا د ملاقات کولو هغه غم می نشته دی چیرې کاش ما ولیدې ځکه چې د یار لټون چې دی هغه د یار د دیدن نه ډیر خوږي داد رحمان بابا کلامو کچھ رستہ خوش سوئی نور تے ورسوئی.